د کلي خلک حج له تله خو وس مې د تلو نه و. زه راغلم په کور کې د کعبې نه تاوېدمه او کلونه پس کماله د یو چا کوڅې ته راغلم. کلونه پس کماله د یو چا کوڅې ته راغلم، ژړل مې یو د بندې دروازې نه تاوېدمه. پښتون بخښي خو د خپو نه یې زنځیر وباسه، خدایه دښمن مې د دې خاورې نه په ویر وباسه. پخا د ورځ پسې بړون شي دا دې څه چل کړی، پخا د ورځ پسې بړون شي دا دې څه چل کړی، دا درته چا وې د کوڅې نه دې فقیر وباسه. مننه جي. او د غزل مطلب دی چې درد مې په زړه وي خو په شونډو کې مسکا ساتمه، درد مې په زړه وي خو په شونډو کې مسکا ساتمه، که غریبي مې د خو ځان پکې بادشاه ساتمه. مننه جي. او تا ته مې ونه جړل تا پسې مې ډېر وجړل، تا ته مې ونه جړل تا پسې مې ډېر وجړل، چرته بدنامه نه شي زړه کې دغه غلا ساتمه. مننه جي. او نیازک صاحب شعر دی پکې، د غریبې له وجې ټول کور کې رڼا نه لرم، د غریبې له وجې ټول کور کې رڼا نه لرم، د روڼ تندي له وجې ټول کور کې رڼا ساتمه. مننه جي. مننه جي. د غریبې له وجې ټول کور کې رڼا نه لرم، د روڼ تندي له وجې ټول کور کې رڼا ساتمه. او تا که زما د لاسو نښې ورکې کړې خیر دی، تا که زما د لاسو نښې ورکې کړې خیر دی، زه ستا د لاس نښې سنبال په الا الله ساتمه. مننه. تا که زما د لاسو نښې ورکې کړې خیر دی، زه ستا د لاس نښې سنبال په الا الله ساتمه. او ته مې ارمان یې خامخا به ستا رضا کومه، ته مې ارمان یې خامخا به ستا رضا کومه، ګنې والله که دومره خیال زه د بل چا ساتمه. ډېره مننه. غزل مطلب دی چې غږ دی له خولې نه د جفا خیږي، دا ولې خیږي؟ غږ دی له خولې نه د جفا خیږي، دا ولې خیږي؟ تا پسې بیا هم زما سا خیږي، دا ولې خیږي؟ ته چې ماښام شي سر سر تور کړې او خیرې کړې راته، ته چې ماښام شي سر سر تور کړې او خیرې کړې راته، زما له زړه درته دعا خیږي، دا ولې خیږي؟ مننه. او دغه سړی مې ښه خبر کړو چې لیوان دي غره کې، دغه سړی مې ښه خبر کړو چې لیوان دي غره کې، دغه سړی چې خامخا خیږي، دا ولې خیږي؟ مننه. او دلته تیاره کوي مرګونه او پجار کوي ژوند، دلته تیاره کوي مرګونه او پجار کوي ژوند، دلته په دار باندې رڼا خیږي، دا ولې خیږي؟ تاسو چې وایې چې دا مینه دواړه ښې نه ده، تاسو چې وایې چې دا مینه دواړه ښې نه ده، ما سره سمه درته دا خیږي، دا ولې خیږي؟ مننه. او څو وارې مخکې هم ګزار شو د بڼو لټاله، څو وارې مخکې هم ګزار شو د بڼو لټاله، کمال زړه مې ورته بیا خیږي، دا ولې خیږي؟ دغه غزل به جي پوره کوه چې پښتون بخښي خو د خپو نه یې زنځیر وباسه، خدایه دښمن مې د دې خاورې نه په ویر وباسه. پخا د ورځ پسې بړون شي دا دې څه چل کړی، دا درته چا وې د کوڅې نه دې فقیر وباسه. او هر څه به خدای درله په کلي او په کور در کې خو، هر څه به خدای درله په کلي او په کور در کې خو، بس دا یو کار وکړه د ذهن نه دې پیر وباسه. مننه. او زه به دې هم د محبت ټولې وعدې هېرې کړم، زه به دې هم د محبت ټولې وعدې هېرې کړم، ته دې د خپل زړه نه زما هغه تصویر وباسه. مننه جي. او که دې په خوب کې چیرې ولیدم چې ستا شومه زه، که دې په خوب کې چیرې ولیدم چې ستا شومه زه، ارمانه ویښ چې ښې د خوب الټه تعبیر وباسه. ډېره مننه. د خلکو مه منه زما په څنګ کې یاره کښېنه، د خلکو مه منه زما په څنګ کې یاره کښېنه، ما سره دوه لحظې زما د ژوند دپاره کښېنه. د خلکو مه منه زما په څنګ کې یاره کښېنه، ما سره دوه لحظې زما د ژوند دپاره کښېنه. ستا تر منزله رسېدل دي نو په ما یې پرېږده، ستا تر منزله رسېدل دي نو په ما یې پرېږده، ته د الفت په کالو دغسې سینګاره کښېنه. مننه. او ختم مې زور شولو د زړه وینه مې وسوځېده، ختم مې زور شولو د زړه وینه مې وسوځېده، د جانان غمه نور زمانه په قلاره کښېنه. مننه. او نشابه ما ته موسیقي غږوه، شور دې کوه،
نشا به ماته موسیقي غږوا شور دې کوا چا درته وویل چې غلی شه چیناره کینه مننه او خلک خبریږي ما په کور دننه مه مړ کوه خلک خبریږي ما په کور دننه مه مړ کوه چې چرته ځم نو وروره بیا راته په لاره کینه مننه خلک خبریږي ما په کور دننه مه مړ کوه چې چرته ځم نو وروره بیا راته په لاره کینه کمال رابشي اوبو ته کاڼي وله داسې کمال رابشي اوبو ته کاڼي وله داسې لار ته یې ګوره ورته لاره ساره ساره کینه ډېره مننه